ګران مینوالو سلامونه می در باندې یو پیر بیا ستاسو په خدمت کې حاضر یم او دا مهال تاسو سره د نهم جمعات امتحان په حواله سره یو څو خبرې شریکول غواړم چې ټولو خلکو ته پته ولګي. فار اگزامپل دلته چې کوم دی نو دا د کیمستری یو تاسو ته زه ټیبل آف سپیسیفیکیشن لکشان لا دا کوم ایکسپلین کوم ځکه چې ټیبل آف سپیسیفیکیشن چې کوم دی نو دا هغه ټول لی هغه پیمانه ده چې په هغې باندې د دې ټول پیپر دارومدار دی. نو کور په دې ټیبل آف سپیسیفیکیشن کې دا څه واړه واړه ټیبلونه ورکړي دي او بیا یو غټ ټیبل ورکړی دی چې په هغې کې تاسو لیدی شي. زه تاسو سره الیکشن لدا ایکسپلین کول غواړم. یو ګورې دې ټیبل نمبر ون نه به تا ته پته لګي چې نمبر آف آیټمز اینڈ مارکس ډسټریبیوشن به تا ته پته لګي. سوالونه به پکې څو نه وي او د سوالونو نمبر یې به څو نه وي په د کیمسټری د نهم په پیپر کې. اوس وګورې ایم سی کیوز چې کوم دي نو په ایم سی کیوز په دې کې بار وي. د نهم د کیمسټری په پیپر کې به بار ایم سی کیوز وي او دا بار ایم سی کیوز د هر یو ایم سی کیو به یو نمبر وي. نو ټوټل بارہ ایم سی کیوز دي نو بارہ نمبر شولی او پی ټوټل نمبر یې بارہ راغلی. بیا به آر آر کیوز وي یعنی ریسټرکټیډ ریسپانس کوشچنز وي چې هغه مختصر جوابات دي هغه به اٹ او گیارہ اٹ او گیارہ آئٹمز یې لیکلي دي یا به اتی او یا به یولسی ځکه چې دا به لږ شان لا چینج کیږي. ځینې وخت کې به په پیپر کې یولس شارټ کوشچن راولي یا به اته راولي. اوس وګورئ دلته دې کې سالور چې کوم دي نو دا نمبرې دی د یو شارټ کوشچن یعنی آر آر کیو ریسټرکټیډ ریسپانس کوشچن به یو وي. ٹھیک ہے اس فار ایگزامپل دلتے چکی مثال ورکڑے دی کہ گیارہ اگست نہ کہ اٹھ اگست ری نزک گیارہ چا چوالیس نو دلتے چوالیس نمبر جڑی گی دو آر آر کیوز او دلتے چکم دے ٹوٹل نمبر بتیس دی. ٹھیک ہے اس گورا او گورا بل دلتے گورا ای آر کیوز چکم دی ای آر کیوز با یا دری یا بسلوری او مارکس فار ایچ آئٹم د یو ای آر کیو نمبر به ستی. ٹھیک ده نو دې کې سلور اغستی دي سلور اغستی دي نو دا دې اٹھاویس نمبر راغلی او دلته به ټوټل مارکس په اٹھاویس راځي او دا به اکیس راځي. اوس وګوره دا نمبر یعنی په بارہ کې بارہ او چوالیس کې بتیس اٹھاویس کې اکیس دې د پینسٹ په حساب باندې راوستی دي هغه حساب دا به حساب د هنډرډ په حساب راځي او دا به د پینسٹ په حساب راځي ځکه چې پیپر به د پینساټو نمبر وي. ذهن کې به تاسو دا خامخا ساتئ. دویم نمبر ټیبل نمبر ٹو چې کوم دی نو هغې ته چې تاسو راشئ نو هغې کې دا کگنیټیو لیول آف آئٹمس. اوس دا کگنیټیو لیول آف آئٹمس ډېر زبردست چیز دی. ادارې چې هر یو ایس ایل او چې کوم دی نو هغه یو خاص کگنیټیو لیول سره تعلق ساتي لکه بلومز ټیکسانومی کې که تقسیم کې شپږ لیول دي یعنی نالج انډرسټینډنګ اپلیکیشن او بیا انالیسز ایویلویشن کریئیٹنگ نو دا چې کوم دی نو دا لیول دی کما نه غلطی شوی نو زه بیا ووره نالج انډرسټینډنګ اپلیکیشن انالیسز ایویلویشن اینڈ کریئیشن. صحیح ده اوس پورې د کګنیټیو لیول بدای چې د ایم سی کیوز دی دولس په دې دولسو کې به درې د نالج والی و به انډرسټینډنګ والی او دوه به اپلیکیشن والی یعنی دې دریو کې به ستاسو نه تپوس کیږي چې دا څه ته وي او دا فارمولا څه ته وي او د پاسټ دا مطلب یو ایټم کمیت څومره دی دا څومره دی داسې څومره تاسو ته وي او دلته چې کم دی د انډرسټینډنګ به تاسو ته دا وي چې دا د بل نه ولې مختلف دی دا ولې داسې کیږي نو دا به انډرسټینډنګ اپلیکیشن. تاسو چې کوم علم زده کړي یعنی تاسو کوم فارمولاز وغیرہ زده کړي یا کوم تاسو بانډز زده کړي چې دا د دې سره ملو شي هغه نه به دا جوړیږي نو هغه به تاسو ته په یو نوې کانټیکسټ کې بیانی او تاسو به د هغې جواب ورکوي. آر آر کیوز به هم د کسې مثالی ګوره یولس آیټمه بی هغې کې به درې د نالج بی شپږ به پکې د انډرسټینډنګ وي او دوه به پکې د اپلیکیشن وي. د کسې به ای آر کیو چې کوم دي نو څلور به پکې آیټم وي یو به پکې د نالج وي دو به پکې د انډرسټینډنګ وي او یو به پکې د اپلیکیشن وي. اوس تاسو اوورال دې دغه ته وګورئ
یعنی 26% ای سب دا نالج نرازی 56% با انڈرسٹینڈنگ نرازی 18% با دا اپلیکیشن نرازی دا دی مطلب دار چستاسو دا کیمسٹری پیپر دا لکشان لا اپر لیول طرف تا ډیر نږدې یعنی اپر لیول په دی کې بین په دی درو کې چې کوم دا اپر لیول یعنی دری خدا دی کنه نالج انڈرسٹینڈنگ اپلیکیشن نو په دی کې دی انڈرسٹینڈنگ او اپلیکیشن طرف ته بوزي دلته دا اپلیکیشن چې کوم دی دا د اپلیکیشن اینڈ آل دا اباو لیول چې کوم دی نو هغه به اپلیکیشن کې حسابېږي نو د دې مطلب دا چې 18.56% یعنی ډیر فیصد دی تاسو د سمج پوچ والے دا نه کې د یادولو د دې سونو دا ښه اوس وګوره ډیفیکلټی لیول اپ آیټمس چې دی ایم سی کیوز دی هغه کې به باری سلور به ایزی سلور به دا د آر آر کیو والے ایزی ای آر کیو والے بم یو ایزی دغه سے ماڈریٹ په شپږی پنجی دو بئی ڈیفیکلٹ به دوی دو بئی دو بئی نو دا چې کوم پیپر کنسٹرکٹرز دی یعنی پیپر ڈیولپرز دی نو دا به هغه فیصله کوي چې یار مطلب دار دا ڈیفیکلٹ تھی کا ماڈریٹ تھی کا ایس اے دی ایزی دی نو ددی دغه باندې به بیا غی فیصله کوي اوس ګوره اوورال تراشه اوورال چې کوم دی دا به تاسو په خپل پته ولګي ستاسو دا چپټر دی فار ایگزامپل یو پته والو نو بیا به تاسو ته خیر دا غی اندازه ولګي چپټر نمبر 1 هغه کې دی دی ته ګوره سوري فنڈامنٹلز اف کیمستری دا نو باندې دی کې 10 اسلوز دی فنڈامنٹل آف کیمسٹری کے 10 اسلوز دی او آغا اسلو کے نبا دو رازی ایم سی کیوز دو با یو بت رازی آر آر کیو چپ بریکٹ کے نمبر سلور ورکڑی ایم سی کیو والا ڈی دو دی دو نمبر بھائی او دو آر آر کیو یو کوشچن با رازی دہی بہ سلور نمبر ہی او دو ای آر کیو بہ یو کوشچن نازی نمبر بے تھری نگور دو جمع چار چھ چھ جمع تین نو دا فنڈامنٹل آف کیمسٹری نمبر نہ نمبر سوال لازی دغه سی ګوره سټرکچر اپ ایټم اوس ګوره د کرټول نه میکسیمم چې کم دی میکسیمم دا دی الکترو او الکترو کیمستری د دې کې 20 اس ال اوز دی او د دې کې بد دوا ایم سی کیوز راځي دوا پکې ار ار کیو راځي یو پکې ای ار کیو راځي نو 8 جمع 4 12 12 جمع 2 14 نو 14 چې کم دی نو هغه به 14 نمبرو کوشچن به د الیکٹرو کیمسٹری نه راځي ځکه چې په دې باندې ټیچر او سټوډنټ ټایم ډیر اغستې لري نو دا تاسو که چېرې تاسو بیا دا وګورئ تاسو ته به اتوماتیکلی پته ولګي چې د کم دغه چې کم دی ویټیج سیوا دی او کم دی وګوره او اتوماتیکلی پته لګي د سالوشنز والے ویټیج سیوا لري د الیکٹرو کیمسٹری ویټیج سیوا لري او بیا سټرکچر اف مالیکیول سیوا لري او بیا تاسو د دې درې واړو نمبر وګورئ یعنی د الیکٹرو کیمسٹری او دا چې کوم دی سټرکچر اف مالیکولز او سولوشنز نو دا هیوی دی نو نمبر هم هیوی دی نو دا زما پوینټ دی او بیا هم که ستاسو کوشچن وي نو تاسو کولی شئ الله پامان.